السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زیم نوید خان تاسو مخاطب یم. امید لرم دربا چې ټول به روغ جوړ او صحتمند اوسئ. د ټیک ټاک یو کې اکاونټ به څنګه جوړوئ؟ تاسو نن ډیره اسانه طریقه ده. د یو پی ان غواړي، یو پی ان به نه را ډاونلوډ کوئ. ډیره اسانه طریقه ده چې تاسو سره دا ویډیو شریکه کړم. امید لرم چې تاسو به دا ویډیو ډیره خوښوئ. د نور ویډیوګانو دا مختلف ویډیو ده او ډیر اسانه طریقه ده. نو نه به یو پی ان را ډاونلوډ کوئ، هیڅ هم نه غواړي، صرف زه جوړوم 1 منټ کې. نو شروع کوو. راځئ تاسو هم دا ویډیو وګورئ او که خوښ هم شوه نو سبسکرایب کړئ او لایک یې هم کړئ او نور موضوع سره شریکه هم کړئ، ځکه چې دا ویډیو ډېره اسانه طریقه ده او یو کې اکاونټ جوړ کړئ، تاسو سره پیسې پې هم میلاویږي. نو راځئ تاسو سره په دې موبایل کې یو کې اکاونټ جوړوم او تاسو سره شریکوم. نو تاسو به پهلا ایمیل ساز کړئ، یا ایمیل یا څوک ته ایمیل وایي، څوک ته جیمیل وایي. تاسو به جیمیل ساز کړئ چې د 18 سال نه کم نه وي. ټیک ده، چې 18 سال نه کم نه وي. تاسو په ټیک ټاک کلیک کړئ. په ټیک ټاک هم کلیک کړو، تاسو پروفایل ته راشئ. پروفایل ته چې راغئ، تاسو په دې پاکستان باندې کلیک کړئ. هلته به پاکستان شو شي تاسو ته. په دې پاکستان به کلیک کړئ. تاسو په دې کې اوس یو کې وګورئ. تاسو په دې کلیک کړئ. تاسو به دا کلیک کړو چې کوم جیمیل هم تاسو جوړ کړی نو هغه به تاسو دې ته وراچوئ. اوس زه دا جیمیل وراچوم، دا ما نوی جوړ کړی دی. نو دا جیمیل چې زه وراچوم، تاسو سره مخکې ویډیو نو زه دا 2003 ورکوم. مخکې اوس ګوره الاو به کوي. تاسو را دلته به نوم چینج کولی شئ هم، او که نه هم داسې پرېږدئ. زه یې نه چینج کوم، بس دا ټیک دی. تاسو سره به دا آپشن راشي. نو اوس زه دا کوم، د ګوره دواړه به سیم ټو سیم وي، چې دواړه یو شانتي وي. ټیک ده، تاسو به په دې بیا کلیک کړئ. وینډو ویریفای شو. تاسو بیا الاو باندې کلیک کړئ. چې الاو باندې کلیک کوم، تاسو سره اکاونټ جوړ شو. دا زما اکاونټ شو. تاسو سره اوس زه ښایم چې یو کې اکاونټ جوړ شو که نه. تاسو په دې 3 ډاټ باندې کلیک کړئ. چې په دې هم کلیک کړو، تاسو به ټیک ټاک سټوډیو ته راشئ. نو تاسو به وګورئ دا دې جوړ شو. ټیک ده، 18 سال عمر زما لږ سیوا و، هغه باندې ټیک راغلی. او تاسو نه به 10,000 فالوور غواړي او 1 لاک ویوز غواړي په یوه میاشت کې. تاسو دا هم کولی شئ او دې نه به هیڅ هم نه خیجوئ. ټیک ده، 3 ورځو پر کې تاسو دې نه په قلار شئ. لکه ټیک ټاک شئ کولی، خو ویډیوګانې به لایک کوئ نه. ټیک ده، تاسو ویډیو ټیک ټاک استعمالولی شئ او ویډیوګانې به ترې نه لایک کوئ او نه به ترې ویډیو خیجوئ. د 3 ورځو تاسو ته هر څه شی خیجولی. او که ویډیو خوښه شوي نو چینل سبسکرایب کړئ او لایک یې هم کړئ. والسلام.